د ژوندون نړیوال تلویزیون درنو او معزز لیدونکو سلامونه مېمنه دوستان فرات صافی او زلبی استاسو په درن چوپړ کې ما تاسو د دې ونې د استاسو نظر د خبرونه د کوربتو ویار لرم درنو مینوالو د دې خبرونه تاسو د دې خبرونه پاک له بشپړ معلومات لري چې په دې خبرونه کې تل مګه د هیواد نړۍ او سیمه په کښه باندې موضوعات ټاکو د موضوعات اړوند مونږ د ولسون سره بحث کوو د هیوادوالو نظریات اند او فکر د دې ستونزو د حل په موخه ترلاسه کوو یو په یو شمېر خبرونو کې معمولا کارپوهان غږیږي ما موږ په دې خبرونه کې غواړو چې د خپل ولس غږ تر نړیوالو همدارستر افغان حکومت ته پورې ورسو تر څو د کومو ستونزو سره د کومو هغه مشکلات چې زمونږ په هیواد کې رامنځته کیږي مونږ د ستونزو په تړاو باندې د مشکلاتو په تړاو باندې د ننګونو په تړاو باندې مونږ د هیوادوالو سره بحث ولرو د هیوادوالو نظریات ترلاسه کړو د دې ونې د ستاسو زر خپرونې یوې بلې مهمې مسلې ته او مهم موضوع ته ځانګړې شوې ده چې د خپرونې په اوږدو کې به تاسو ته بشپړ معلومات وړاندې کیږي د موضوع په هکله همداراز د یادې موضوع د لاملونو په هکله د یادې موضوع د حل لارې په برخه کې به د هیوادوالو سره مونږ خبرې تر ولرو که چیرې دغه ستونزه چې اوس مهال مونږ ورسره لاس او ګرېوان یو دا لا پسې وغځېږي او دوامداره شي نو د افغانانو پایله به څه وي د افغانستان پایله به څه وي څومره منفي اغېزې به ولري د افغانستان پر اتباعو باندې پر افغانانو باندې په ټوله کې اوس هم زه یو شمېر د هغو هیوادوالو پر نظریاتو لنډه کتنه کوو چې د دې اونۍ په خپرونه کې به راسره خپل نظر شریکوي او یا هم د دې اونۍ په خپرونه کې راسره ګډون ولري زه غواړم چې د خپرونې په پایل کې په همدې لنډه کتنه کې تاسو ته د دې اونۍ د ستاسو نظر د خپرونې موضوع جوته کړم تر څو تاسو هم په دې باندې پوه شئ چې د دې اونۍ د ستاسو نظر خپرونه د کوم موضوع لپاره ځانګړې شوې ده اوس هم زه لنډې کتنې ته بیا هم ستاسو ملتیا غواړو زموږ خپرونه دوام لري جریان پیدا بکنه و دو حکومت به وجود بیایه وضعیت به اهمیتی وضعیت اقتصاد مردم بحران بیکاری که متاسفانه در افغانستان وجود داره یه بحران بیکاری و اوج خود خواهد رسید برنده ایران شد که دکتر صاحب اشرفغنی بودن اما دیگر کاندیدا ایره قبول نداشت بلکه خواستن که ادارات مستقل و یا حکومت های مستقل از خود داشته باشن از اینی که امتیاز باید به دست خود میارن امتیازات میگیرن از این امتیازات سن بگذارن به خاطر ملت بگذارن به خاطر کشور بگذارن به خاطر مردم خود بگذارن بس از دیگه امتیاز گیری را کنار بگذارن و یعنی گفا را دیگه خاموش بمانند برای سران حکومت واقعا اگر در فکر این ملت هست واقعا اگر در فکر این افغانستان غم دیده است بیان کنار بیان و اون چی که منافع ولای کشور هستن عمل نمایند به خصوص کاندیدایی که برنده نشدن این است که بر کاندید برنده تبریک بگویند و به این جلسه نقطه پایان ببخشند دور نه خبرو حل نکو دین نه جوړی کی چی یو لاټ شي اول انتخاب کې دی ولایت بل لاټ شي وای ار هغه یو سړی په سر راس کې لري کنه خانه د چی زیات نفران یعنی زیات خلک دو سره حکومت خنه دی دی هواد لپاره دوستان به هم خراغ لاست د ستاسو نظر خبرونه ده زه فرهاد صافی ستاسو کوربه کوم په دغه خبرونه کې تاسو سره خبرونه لوګ دوست خوش میرلند کلیپونه نشر ته وسپارل شو زمونږ د هغه هیوادوالو شریدي ونی په خبرونه کې برسره ګډون ولري زمونږ مو خبرې کې دا و چې تاسو موضوع د خبرونه په فایل کې جواب شي تاسو هم پرې باندې پوښتنه چې دی ونی د ستاسو نظر خبرونه د کوم موضوع لپاره ځانګړې شوې ده او تر ډیره اوس هم تاسو خوږی ځکه چې لنډه کتنه و او د لنډې کتنې مو خو هم دغه و چې تاسو باید پرې باندې پوښتنه چې دی ونی د ستاسو نظر خبرونه د کوم موضوع لپاره ځانګړې شوې ده په ټوله کې د من د دې ونی د ساسو درخ پرونه ځانګړې شوې ده د ټاکنو د پایلو پر سر اختلافات وته لکه څنګه چې پویږي د ډیرو ستونزو نندرو او ګڼ شمېر مشکلاتو په پایله کې چې په ټاکنو کې د ټاکنو څخه وروسته رامنځته شوې او دغه د ټاکنو پایلې وځنډېدې د دې څخه وروسته د ټاکنې پایلې اعلان شوې چې د دې په تړاو باندې غبرګونونه رامنځته شول د ځینې نورو نوماندانو دلته ډلې ټپلې رامنځته شوې هغه ډلې رامنځته شوې چاته اوس هغوی د یو بیل حکومت غږ پورته کوي دا چې د هر خوانه د حکومت جوړولو غږ پورته کیږي د دې پایلې به پر افغانانو باندې چوي د دې پایلې به پر افغان ولس باندې چوي دا به څه ډول اغیزه ولري د افغانستان پر اقتصادي وضعیت باندې د افغانستان پر هغه سیاسي ارزښت باندې په ډیپلوماتیک اړخونو کې چیرې موږ تاسو زیر شونو د افغانستان په ډیپلوماسۍ کې په ډیپلوماتیک ارزښت باندې څومره دغه منفي اغیزه لرلی شي په دې خبرونه کې مونږ د دې ستونزې د حل لارو په هکله غږېږو همداراز د دې ستونزې د لاملونو په هکله غږېږو د ګڼ شمېر هیوادوالو نظریات به مونږ له ځان سره ولرو
او دا چې ولی تل زمونږ په افغانستان کې زمونږ په هیواد کې د هر مسلې په سر باندې لانجی وي، د هر مسلې په سر باندې ستونزې وي، هر یو ځان ته ځان وي، هیڅوک بل ته نه تیریږي، او کچیر ډیر په فشار شي وایي چې نه منم در سره خلاص. همدغه یو خبره ده په دې موضوع باندې موږ د هیوادوالو سره بحث به ولرو. د هیوادوالو نظریات به تاسو وړاندې کوو. په دې هیله مې چې تاسو سره د خبرونو تر وروستیو پورې مل اوسئ. وګورئ واورئ چې د دې اونۍ د موضوع په هکله هیوادوال زمونږ خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریک کوي. بیا هم ستاسو ملتیا غواړو زمونږ خبرونه دوام لري. چندین با اعلان شدن نتایج انتخابات بعد از مدت چندین ماه بالاخره نتیجه انتخاباتی که از طرف کمیسیون مستقل انتخابات اعلان شد، این متاسفانه برای هیچ شهروند افغانستان قابل قبول نبود. امدل خواست بود که دکتر صاحب عبدالله حکمتیار اینا حکومت های خود را اعلان کردند، حکومت های حکومت منتخب یا جمهور منتخب. یک ضربه بسیار بزرگ در عرصه موضوعات سیاسی، فرهنگی، اجتماعی افغانستان است و سوی دیگر ثبات سیاسی داخل خود افغانستان در بین دیگر کشورهای جهان زیر سوال میبره. و کمیسیونی که خود رسم نیران من رای جمهور بعدن اشخاص دیگر خود میبره رای جمهور اعلان منه، این به این مفهوم است که متاسفانه کمیسیون مستقل انتخابات به صورت شفافانه به صورت عادلانه عمل نکرده و پروسه انتخابات شفاف نبود. همدل خواست بوده که دکتر صاحب عبدالله خود را رئیس جمهور منتخب مردم افغانستان اعلان کردم. رای هرش یه است که کمیسیون مستقل انتخابات چیزی که آرای مردم است، چیزی که مردم افغانستان به اون شخص که رای داده او را باید رئیس جمهور افغانستان اعلان کنه. برای هر یه است که یک هیئت بی‌طرفه بین المللی تشکیل شده بیای بررسی کنه آیا حق با جانب دکتر صاحب عبدالله است یا هم حق به طرف دکتر صاحب محمد اشرف غنی است. یک راه حلش اینجاست. اگر متاسفانه وضعیت میخواستیم جریان پیدا بکنه و دو حکومت به وجود بیایه، وضعیت بی‌امنیتی، وضعیت اقتصاد مردم، بحران بیکاری متاسفانه در افغانستان وجود داره. یه بحران بیکاری به اوج خود خواهد رسید، نامه‌ها به اوج خود خواهد رسید. زمانی که دو حکومت باشه مشکلاتش فراوان است و بی‌امنیتی هم خواهیم افزایش پیدا کرد و سوی دیگر ثبات‌های مردم خواهیم زیر سوال برد. قسمی که ما شاهد هستیم بعد از 5-6 ماهی ما بالاخره نتایج اعلان شد و ما شنیدیم که یکی به حیث برنده اعلان شد که دکتر صاحب اشرف غنی بودن، اما دیگر کاندیدا ای را قبول نداشته بلکه خواستن که ادارات مستقل و یا حکومت های مستقل از خود داشته باشند که یکی گلبودین و آقای عبدالله هست. به نظر من این بالای سیاست یک کشور، بالای اقتصاد یک کشور خیلی تاثیر منفی میگذاره و این باعث از این میشه که ما در امی سیاست خارجی ما صدمه برسه، چون که دیگه کسی بالای ما اعتماد کرده نمیتونه و عدم اعتمادی از اونا باعث از این میشه که کشور ما یعنی نتونه که پیشرفت بکنه. اگر ما راجع به انتخابات بحث کنیم، چند روز پیش ما شاهد بودیم که انتخابات از سوی کمیسیون مستقل انتخابات اعلان شد و یک کاندید برنده. خوب این هرچی که بود خوب کمیسیون اعلان خود کرد، حال موضوع گیری شروع شده است و چند کاندیدایی که خواستن خود را مثلا خودخواه اعلان کنند و اینا را تاثیر خیلی بد بالای کشور و بالای ملت و بالای مملکت ما دارد، چون اگر یه اوضاع روان باشد سرمایه‌گذاری نمیکنند و تجارت نمیکنند، همه چیز کل قیمتا به اوج خود بالا میره و مشکلات خیلی زیاد را به بار می آورد. دیگه ما از کاندیدای محترم خواهش میکنیم که این موضوعی که هرچی باشه حساب کنن. خب ما میفهمیم که کلش به خاطر یک نوع چیز از امتیازگیری است که اینا باید یک امتیاز به دست بیارن. ما میگیم که از خاطر از این امتیازاتن به خاطر ملت از این گپا بگذرن و از گپا را کنار بگذارن، بیان دست به دست هم بدن تا کشور ما به خیر جور شود. اگر این وضعیت همینطور ادامه داشته باشد، پیشتر قسمی که پیشتر یاد کردم، تجارت نمیکنن، سرمایه‌گذاری نمیکنن، همه کارا استاپ در جای خود قرار میماند،
شود مگر کشور ما نسبتا یک قدر به انزواز به انزوا کشانده میشد و این فایده مذهبی خیلی هار بالای روحی دشمن تاثیر میکند و دشمن ما با قوت میشود در حالی که ما فرصت صلح به خیر روان هستند اینا را باز نمیگذارند و هم اگر این جریان داشته باشد این موضوع جریان داشته باشد دگونه امتیازات خیلی بیشتر خود گرفتند خواست ما از این دوندو علی جنابو این هستند که در 40 سال گذشته دمی تحولاتی که در کشور آمده بودند همین دو جنا تقریبا بعضی کسایی که مثلا به اینا قرار دارند اینا دخیل بودند تباه شدیم برباد شدیم تک تک شدیم ولی از خود اینا را دیگه کنار بگذارن از می که امتیاز باید به دست خود میارن امتیازات میگیرن از این امتیازاتشون بگذارن به خاطر ملت بگذارن به خاطر کشور بگذارن به خاطر مردم خود بگذارن بس از دیگه امتیاز گیری را کنار بگذارن و این گفا را دیگه خاموش بمانند دوستان به هم خرغلاست یو شمیر هیوادوال نظرات تاسو د اړوند موضوع پاک لنه شرطه وسپل شو په ټوله کې زمونږ هیوادوال دغه ډول کړنې چې ډلې جوړیږي او ځانګړي حکومتونه جوړیږي د دې پر وړاندې دوی خپل خبرګون خي او افغانان په ټوله کې همدا غواړي چې کومه پریکړه چې د ټاکنو خپلواک کمیسون کوي هغه پریکړه ټول افغانانو ته د منلو وړ ده دا چې ځینې کسان دلته ځان ته حکومتونه جوړوي ځان ته ډلې جوړوي دا یو ډول هیواد د نورو ناخوالو ننګونو او بدبختیو سره مخامخ کوي په ټوله کې زموږ افغانان همدغه هیله لري چې باید زمونږ ټول سیاسون زمونږ ټول سیاسي رهبران دي لاس یو کړي او د افغانستان د ښېګڼې په خاطر باندې په افغانستان کې د تلپاتې سولې په خاطر باندې افغانستان په ټوله کې د دې اوسني بدبختیو سره باید څخه باید زمونږ همدغه رهبران وژغوري که چیرې دوی دغه کار ونه کړي نو عام ولس به لاس په کار شي اما له بل اړخه دلته بیا ځینې داسې کسان هم شته دي چې هغوی نه غواړي په هیواد کې به آرامي وي په هیواد کې سوله وي په هیواد کې د هیواد چارې پر مخ باندې په منظم ډول ترسره شي هغوی دغه ډول کړنې ترسره کوي او په هیڅ ډول باندې دوی دا قناعت نه کوي چې افغانستان که به دلته باید آرامي واوسي او دا په ځان باندې یو ډول وجیبه خپل ګڼي چې په دې هیواد کې په دې وطن کې په دې خاوره کې ستونزې رامنځته کړي تل دغه هیواد له ننګونو سره مخامخ کړي دا د هیوادوالو هغه خبرې وو چې د دې اونۍ په خپرونه کې البته یا زموږ د هیوادوالو زیرشت تاسو نشر ته وسپارل شو د هغوی همدغه غوښتنه وه چې باید په دې هیواد کې ټول سیاسي رهبران د لاس یو کړي او د هیواد د هوساینې او ښېګڼې په خاطر باندې دوی کار وکړي په هیواد کې څلوېښت کلنه جګړه اوس هم پمغه حالت او پمغه ذهنیت کې زمونږ سیاسي رهبران فعالیت کوي په دې هیواد کې دغه ذهنیت دوی سره نشي چې څلوېښت کاله جګړه په دغه هیواد کې کوم ډول بدبختیو سره زمونږ هیوادوال یا په ټوله کې افغانان مخامخ کړي ځو د یو شمېر نورو ځوانانو هیوادوالو نظریات په ګډه سره ګورو او اورو په دې هیله یم چې تاسو راسره مل واوسئ وګورئ اورئ چې زمونږ هیوادوال د اړوندې موضوع پاک له خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي اون قسم که ما همه ما در جریان هستیم که نتیجه انتخابات ریاست جمهوری چند روز قبل اعلام شد و سران حکومت جناب دکتر عبدالله و آقای دکتر غنی همیشون هر دویشان در حالت اعلان حکومت منتخب هستند و این اعلان نمودن حکومت منتخب از هر دو جنا در حقیقت ضربه به پیکر جامعه ملت افغانستان است و جامعه افغانستان را دچار مشکلات ها و چالش های فراوان می نماید بنابراین ما سران حکومت خواهشمندیم که کنار بیاین و آنچه که خاص ملت افغانستان است آنچه که اصول و قواعد قانون حافظه کشور افغانستان است اونا را مراعات نموده و از امتیاز طلبی خودداری نمایید بنابراین آنچه که شرایط فعلی کنی بر افغانستان وضع شده واقعا تاسف‌بار است ما واقعا نگرانشان هستیم که از یک طرف ضربه به پیکر جامعه اقتصاد ما از یک طرف ضربه به جامعه سیاست داخلی و خارجی ما داره بنابراین ما خواهشمند هستیم که بزرگواران از هر تیمی که هستند کنار به این آنچه که منافع اولیای کشور هستند در نظر بگیرن از امتیاز طلبی بگذارن و خودکامگی و دکتاتوری را کنار بگذارن بنابراین آنچه که خاص مردم افغانستان است و خاص یک جوان افغانستان است این است که سران حکومت اگر واقعا به فکر ملت رنجیده افغانستان است امتیازات و دکتاتوری های خودکامگی های خود کنار بگذارند و از جناهای مختلف دیگه آنچه که در پای امتیاز هستند آنها امتیازات را در نظر نگیرند آنچه که منافع ملی است در نظر بگیرند بنابراین راه حل هایی که چی راه حل هایی وجود داره برای اینکه ما از جامعه جهانی و از تامل کننده
افغانستان که آخر در انتخابات افغانستان را اسپانسر نبوده، آخر میخواییم که در یک حقیقت حیات حقیقت یا آنچه که مسئول است بدون طرفداری از هر دو جراح که میسون را مورد نظر داشته باشه و آن شخصی که منتخب است و به اساس رای بایومتریک افغانستان برنده است برنده اعلام بکنه. در هر دو صورت افغانستان به تباهی سوق داده میشه و ضربه های سیاسی و سیاسی خود را ما داریم. من پیام ما این است که برای سران حکومت واقعا اگر در فکر این ملت هست، واقعا اگر در فکر این افغانستان غم دیده است، بیان کنار بیان و آنچه که منافع ولای کشور هستن عمل نمایند. ما شما شاید این هستیم که پس از اعلان نتایج انتخابات 1398 این انتخابات با جنجال ها و کشمکش های روبری شده است که این جنجال ها و کشمکش ها باعث نگرانی مردم کشور شده است. خواهش ما از کاندیدای که ناکام استن و برنده نشدن این است که با کاندید و با برنده و کسی که برنده شده است به او تبریک بگن. جنجال ها بر سر انتخابات نتیجه انتخابات باعث این خواهد باعث ضعف اقتصاد و امنیت کشور خواهد شد و خواهش ما از کاندیدا بالخصوص کاندیدایی که برنده نشدن این است که بر کاندید برنده تبریک بگوین و به این جنجال ها نقطه پایان ببخشند. کازه هم تاسو ټول ته معلومه ده چې ټاکنې تقریبا 15 میاشتې مخکې ټاکنې ترسره شولې او د ټاکنو د بهیر جنجالونه و چې یعنی نتیجه معلومه نه شوله. نو اوس چې نتیجه معلومه شوه ځینې نور ټیمونه لکه ثبات او همپالنه ټیم او همداسې د حکمتیار صاحب ټیم دوی وایي چې موږ یې نه منو یا کوم نور جنجالونه کوي او دلته د صلح خبرې هم روانې دي. نو دا جنجالونه تر څو پورې چې موږ او تاسو یو متحد نه شو، اتفاق ونه کړو او یو بل سره کښېننو په دغه خبرې او دا جنجالونه په خبرو حل نه کړو، ادینه نه جوړیږي چې یو لاړ شي والي انتخاب کې دی ولایت بل لاړ شي وایي هر هغه یو سړی پسې راس کې لري که نه ښه نه ده چې زیات نفران یعنی زیات خلک دوه سره حکومت ښه نه دی دی هیواد لپاره او بل د سولې خبرو لپاره دا یو ډېره منفي یو منفي اغېزه پکې په دا باندې ډېر ځکه چې دلته سولې خبرې روانې دي که چیرې کوم خنډ پکې رامنځته شي موږ په ډېرې سختۍ سره دغه بهیر شروع کړی دی په ډېرې سختۍ سره تر دې ځایه رسولی او که چیرې کوم اوس نور خنډونه پکې رامنځته شي نو دا په ډېر یو منفي اغېز هغه کې او یو هیواد زموږ هیواد به د بحران طرف ته لاړ شي. نو ټولو سیاسونو او ټولو خلکو نه مو دا هیله ده چې دوی متحد شي په اتفاق او په یو بل په یو تلاش ورکي او د افغانستان او د متحد افغانستان لپاره کار وکړي او بل حل لار نه لرو چې موږ جنجالونه وکړو یو بل سره چې یو وایي زه ولې انتخابومه بل وایي زه ولې انتخابومه ټول چې تر څو پورې سره یو ځای نه شو. ډاکټر عبدالله او نورو د دوی پلویانو ته مې دغه یو پیغام دی چې دوی دې راشي یو ځای دې شي یو بل ته دې په خبرو اترو باندې دغه خبره حل کړي په دې نه کېږي چې دوی جنجال وکړي او نور داسې خاص هغه نه لرمه. مننه تاسو نه ژوندئ دوستانو پیغام خرغلست دیوش مرنور هو دول نظریاتون تاسو ته دروند موضوع پات له نشر ته وسپارل شو دي ونی دي ستاسو در خبرونه ځنګل شي او د ولس مشرزو ټاکنو پر سر اختلافات ته یا بیا هم د ولس مشرزو ټاکنو د پایلو پر سر اختلافات ته دلته حکومتونه را مست شول پدې روسي کې لګسنګ شتاس کوي پام دې تړو موږ خپل چی دغه ستونزې د حل په موخه د هو دول نظریات تر لاسه کړو تر څو زمونږ هو دول د دې ستونزې پاک له خپل نظریات له مخ سره شریکوي. منن دویمه تاسو څخه هم درس پول ټول کاری ټیم څخه دونه ور بولم چې تاسو کولی شئ زمونږ فیسبوک باندې ته چې دی ور ویو په انګلیسي ژبه هم درس تاسو نظر په پښتو ژبه ملي کل شوی د خپل نظریات واستوي تر څو د خبرونې په اوږدو کې په لړ کې تاسو نظریات څخه هم یادونه وکړو د خبرونې د لاخوالي په موخه هم تاسو له خسته نظریات څخه کار وکړو. د دې تر څنګ زمونږ یوټیوب چینل هم فعالیت کوي د ژوندون ټي وی آف شلټر ان وان لاندې تاسو کولی شئ زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ په لټون کې د تاسو زر خبرونې نوم ولیکئ په ډېرې اسانۍ سره که چیرې د نړۍ په هر ګوټ کې استئ زمونږ خبرونه ډاونلوډ کړئ او وګورئ. تر بیا هم په لیرپ سپارم. الله مو مددګار شه. د خدای په امان.